دادج ولی کوي خالق بیا مې پر وطن باندې اوري جګولي بیا مې د هلو په غوټیو کې لګي جګولي ځکه اسمان کلی بانده وچ اولاندې مې سوځي له هسکه اوري په شهرونو کې مې ځي جګولي یکم قسمت مې له بې وسو سترګو وینې ژاري پر ماتو څانګو مې د ګل پر ځای غوړېږي ګولۍ پر دوزخي کور مې لشکر د بلاګانو ګرځي هرې ښکلا هرې موسکا ته مې خروشېږي ګولۍ دا ډزې بندې کوي زاره مې چوي د خدای دپاره ډزې ونې کوي ریرنی چې دلته له پردو څخه راغلي کړي دا د بې کسو د بې کورو ژړېدلي کړي د خپل وطن سیوري ته واړوي د مسې ورته دا د ناخوالو په کاله کې هستېدلي کړي د پسرلي پر لمن ورغړي ماشومې هیلې بیرته ستنیسی له ګولیو تورېدلي کړي بیا د پلرونو په کوڅو کې دوړې وپاڅوي دا د پردیو ولاتونو دا پر پردیو ولاتونو ګرځېدلي کړي دا ډزې بندې کوي زاره مې چوي د خدای دپاره ډزې ولې کوي پریږدی چې بیا مې سهارونه کړي رنګین ماشومان د خاموشۍ له غېږې پورته چې نارې د اذان بیا د نسیم پر اوږو والوزي سیلونه مرغۍ بیا د دښتونو پر لمن باندې خپاره شي ګلان پریږدی چې واورو له ګلڅانګو د بلبلو نغمې پریږدی چې کوچ وکړي زاغان دا میلمانه د خزان له سره ځوانې سي په زړونو کې بوډۍ تلوسې د پسرلي شېبو ته ومسېږي نجونې زلمیان دا ډزې بندې کوي زاره مې چوي د خدای دپاره ډزې ولې کوي لا به تر څو پر خپله مینه بلوو اورونه لا به تر څو د بل په خوله رژوو خپل سرونه لا به تر څو پرېږدو زامنو ته دا ورانې کیسې لا به تر څو په خپلو وینو لرو سره لاسونه لا به تر کله راته ژاري دا بې کوره کړي لا به تر کله وایې سانګې دا سر تور سرونه لا به تر څو وي د ځوانانو د پاتا کمبلې لا به پلرونه جوړوي د شازلمو قبرونه دا ډزې بندې کوي زاره مې چوي د خدای دپاره ډزې ولې کوي لا به تر کله د کېږدیو شپې لمبې نه لري دا به تر کله پر ګودر پیغلې نخرې نه لري تورې بلاوې به تر کله مېلمنې وي دلته لا به تر کله د شپانه شپېلې نغمې نه لري دلته به ونې وي تیارې د خلکو سپینې ورځې دلته به تورې اوږدې شپې ونې ډېوې نه لري دلته به ښکلې په اوترو سترګو ولې ګرځي لا په نکروزو به خبرې ولې سرې نه لري دا ډزې بندې کوي زاره مې چوي د خدای دپاره ډزې ولې کوي پر دې ولات بلا تر څو غلیم پوځونه ګرځي هم د اورنګ هم د فرنګ باندې آسونه ګرځي کلونه کېږي چا یې اوښکې وچې کړي نه دي په ښار او کلو کې شلېدلي ګرېوانونه ګرځي لا د اسمان زړه ورته ډک دي ورېځې نور لېږي
پر وچو دشتو یه باروت اوری دودونه گرزی شکلو پیغلانو تا یه نورزی دورا سندری د جنازو پر پلروان دی فریادونه گرزی دا دزی بندی که زاره می چیوی دا خدای نپاره دزی ونی کوی پریردی پلونو سر سنگر د جگو غرونو کسی نوری متازه کوی دا د جنگونو کسی لنوی باب نوی کتاب سره نجوریجی د زرو تورو زور میدان او د نیکونو کسی اوز د توپونو خلی گنگی دی فیصله نکوی اوز د جرگو سر رازی د میدانونو کسی زما کندوالو تا د مرمی و باران مراولی بیرتا یما تازه کوی د سرو اورونو کسی بیرتا یما نیجی زما شکلی د پردو غیجی تا بیرتا یما نیسی لسر د کمپونو کسی دردازی بندی که زارمی چیوی د خدای دا پار درزی ولی کوی اوز ده هلمند او ده ارغند غاری گلون غواری اوز ده توپک پوستری اوز ده توپک ستری لاسون خلمون غواری اوز ده ماشوم شپی ده جنگ لکیسو نزنگیجی لعلاهو سر ده منی غزلون غواری پریردی چی بیا دا سوزیدین دشتی و غریجی دا ده کلون جلوهلی بارانون غواری ظلمی اتان غواری مستی غواری سندری غواری پیغلی گدر غواری پاولی او پیزوانون غواری دا دزی بندی که زاره می چیوی ده خدای ده پاره دزی ولی کوی اغا گولی چه اوروی ستا پر کاله لگیجی ستا دورینداری پر سینه ستا پر وراره لگیجی اگه پرون چه جنازه و زما خورکیه یوره پخپل راکیچ دی ده پلرونو کندواله لگیجی ده چه شرادی لپیریو پر قسمت راوره چه لپیریو دی لبی پر آشیانه لگیجی لا بترکل بی وطنه بی کفن گرزو چوب اورونه لا پلاس ده بیگانه لگیجی دادا زی بندی که زارمی چیوی ده خدای ده باره دزی ولی کوی اوز ده کلونو و ده زخمونو ده گندلو وقتی اوز تر مزله ده گوت اورند ده رسیدلو وقتی ده خپل کاله ده غمازان و ده استلو وقتی اوز ده دستونی ده ماران و ده شرود و وقتی ده خپل ابا کورت پردی با کمار مراولی او اصل پردی و ده خپل کور ده بیلول و وقتی ده معرفت پر دیوا توری تیاری مخ پروی ده ابو جهل ده تبر ده رندول و وقتی ده آزادی ده سباون ده فرشتو پچیغو ده تور منتر ده زولنو ده ماتول و وقتی او اسلا امو تر هری رو ده تر نک تر پلو ده یو قام ده یو جغ پورت که دل وقت دی ده دزی بندی که زاره می چوی ده خدای ده پاره دزی ولی کوی خالی که بیامی پر وطن بانی اوریج گولی بیامی ده هلو پغوچیو کی لگیج گولی زک اسمان کلی بانرایه را تسرت بیکره لحسک اوری پشارونه که می زیج گولی در دزی بندی که زاره می چوی در خدای در پاره دزی ولی که